چې ډایرکټ سپیچ دی او انډایرکټ سپیچ ته جوړوي په انډایرکټ سپیچ کې لیکي نو 15 قسم تبدیلی به یاد ساته کمی دی ګوره هغه دا دی نمبر 1 چې کوم دی چینجز ان پروناونز په پروناونز کې به چینجز راځي چینجز ان ټنس په ټنس کې به چینج راځي چینجز ان ټایم ورډز چې کوم الفاظ دي په هغه کې به چینجز راځي چینجز ان پلیس ورډ په پلیس ورډز کې به چینجز راځي ریموول اف کوټیشن مارک به ریموو کیږي دا 15 قسم تبدیلی به پکې راولې چې کله هم ډایرکټ سپیچ ته په انډایرکټ کې لیکو انډایرکټ کې به دا 15 قسمه تبدیلی وي نو اله بس تا جمله بیا صحیح وي اوس ګوره changes in pronouns څه دي pronouns په تاسو پیژنې کنه I we you they he she it دا ټول pronouns دي بیا د مختلف کیسز دي سبجیکټیو کیس ابجیکټیو کیس پوزیسیو کیس دا مختلف کیسز دي نو pronouns به څنګه چینج کیږي ګوره چې ډایرکټ سپیچ دی او هغه انډایرکټ راړوي نو که په ډایرکټ سپیچ کې یو قسم pronouns راغلي دا هغه به تاسو په انډایرکټ کې به هغه چینج کوي څنګه به چینج کوي د مثال ته وګوره ها دا ما یو مثال د کنسپټ کلیر کول لپاره لیکلې بیا ترسته په تفصیل سره به دا هر یو چینج تاسو ایکسپلین کوم ګوره دا یو مثال دی you say to me وای ته ماته وې I have done my work چې ما خپل کار کړی دی and she is doing her work او هغه خپل کار کوي لګیا ده now وس کوي لګیا ده نو دې ته وګورئ دا په دې کې پروناون دی ٹھیک شو دا پروناونز دي دا چې کوم دی پروناون دی دا پروناون دی دا ټول پروناونز دي نو په ډایرکټ سپیچ کې دا پروناونز راغلي دي کنه په انډایرکټ کې به دا چینج شوی ګوره انډایرکټ څنګه دی دا د جملې انډایرکټ دی یو ټیل می ته ماته وې that چې you have done your work تا خپل کار کړی دی and she is doing her work then او هغه خپل کار وس کوي لګیا ده دا انډایرکټ شو نو اوس ګورئ په دې کې چې کوم ریپورټډ سپیچ دی دا په الټا کامو کې چې بن شوی دی انورټډ یا کوټیشن مارک دا ریپورټډ سپیچ دی په دې کې چې دا آی راغلی دی نو په انډایرکټ کې د دې نه یو جوړ شوی دی ها بیا دلته چې کوم مای راغلی دا غینه یور جوړ شوی دی او دلته چې کوم شی دی او هر دی هغه سیم ټو سیم پاتې شوی نو ځینې پروناونز به چینج کیږي ځینې به په ځګي پاتې کیږي هوس کم پروناونز به کم ته چینج کیږي دا به څنګه یاد ساتو ردی بیا یو ټریک دی یو فارموله ده باغی په مسره بیا په تفصیل سره خیمه دویم چینجز ان ټنس په ټنس کې به هم چینجز راځي لکه چې په ډایرکټ سپیچ کې یو قسم ټنس دی نو په انډایرکټ سپیچ کې به چینج کیږي مثال ته ګوره دا اوس ګوره I have done my work دا present perfect tense دی نو په دې کې به وګوره you have done your work نو tense نه دی چینج شوی نو tense به کله چینج کیږي کله به نه چینج کیږي وس کله به چینج کیږي کله به نه چینج کیږي نو دا هم د بیا په تفصیل سره وایم ګوره دریم نمبر changes in time words هغه الفاظ دي چې ټایم پاره باندې بیانېږي لکه مثال په تور now نو دا به چینج کیږي په انډایرکټ کې دین ته لکه دا اوس ګوره she is doing her work now نو دا now چینج شوی دی په دې کې ګوره she is doing her work then نو now چینج شوی دی then تا نو now به چینج کیږي then تا دغه شان today به چینج کیږي that day تا tomorrow به چینج کیږي the following day او yesterday به چینج کیږي the previous day نو دغه شان مختلف ټایم ورډز دا به هم چینج کیږي په انډایرکټ سپیچ کې نمبر 4 changes in place word هغه الفاظ چې زګي پکې مطلب خولي کېږي لکه مثال here دا بچین شي there تا this دا بچین شي that تا نو دا قسم چینجز پکې راځي دین علاوه ریموول اف کوټیشن مارک نو کوټیشن مارک به ریموو کیږي دا کوټیشن مارک دی دا په ډایرکټ سپیچ کې راځي په ډایرکټ سپیچ کې به خامخا کوټیشن مارک وي او هغه ریپورټډ سپیچ به پکې رابند وي خو په انډایرکټ سپیچ کې به دا ختم شي دا ریموو شوی دی دا پکې نشته او دلته کې پکې that انټر شوی دی نو دا 15 قسم تبدیلی دي اوس راځي ګورو دا ټول چینجز په تفصیل سره د مثالونو په ذریعه تکلیئر کوم چینجز ان پروناونز په پروناونز کې تبدیلی نو دا خو تاسو ته مو وی چې کله هم ډایرکټ سپیچ په انډایرکټ سپیچ کې وایي یا لیکه ټیک دا نو په دې ډایرکټ سپیچ کې چې کم پروناونز راغلي نو په انډایرکټ کې به هغه چینج کیږي وس کم پروناونز به چینج کیږي کم لکه په ډایرکټ سپیچ کې به دلته پروناونز راغلي په کامو کې بدن نم راغلي نو کم پروناونز به چینج کیږي او کم یو ته به چینج کیږي نو د لوس راځي ګوره خدا ته وایم اول خو د تاسو وګوره دا ټول پروناونز چارت دی د پرسنل چې کوم پروناونز دي I we you they دا غي مختلف کیسز ابجیکټیو پوزیسیو او ریفلیکسیو مختلف کیسز دي لروسته راځو د مثال ته اول وګوره ها پروناونز په چینجز باندې په پوهه چې په دې پوهه شو کنه ون کانسپټ تاسو کلیری دا یو مثال دی ډایرکټ سپیچ دی سوي ګوره Ali said to me Ali ماته وې I am ready چې زه تیار یم دا ډایرکټ سپیچ دی دا زه اوس په انډایرکټ کې لیکم نو څنګه به لیکم ګوره یا ساتي چې دا
ریپورټینګ سپیچ چې کوم دی د کامونه بهر دی دا به اقشان لیکل کېږي خلک دلته کې علي دی نو ته به علي ولیکې خو سیټ ټو دا تاسو ته ما ویلي چې دا به چینج شي ستا ټول ټا اوس دلته کې می دی نو می به هم په خپل ځګي باندې راشي دا به نه چینج کېږي دا کامونه بهر چې کوم پروناون دی به نه چینج کېږي یاد ساتئ علي ټولډ می اوس کامه ختمه انورټډ کاما هم ختم نو دلته کې پکې راشي سا دلته پکې راشي دیټ دا یاد ساته چې کامې ختمه دیټ براولي بس دلته کې دا پروناون دی دا څه دی دا پروناون دی دا چینج کول دي نو دا بس ته چینج کی دا پروناون بس ته چینج کی دلته کې فرض که هی او هغه بل څه چینج کو بلته شی او هغه پته کدلته کې دیو کما یو هغه بل څه چینج کو نو که په دې پوه شو کنه ټول انډایرکټ او ډایرکټ سپیچ باندې بیا پوه شو نو ګوره ها دا ایزو ست چینج کوما دا بسنګ چینج کوو نو دا د یو فارمولې د یو ټریک په مدد سره تم خیمه خو ما په ټریک په مدد د فارمولې په مدد نه کړي ما بس داسې په خپل کنسپټ او په خپل سوچ ورته کوا بالکل به بیا ټیک راځي ګوره اول به ځان کلیر کا په دې مثال باندې که سوچ کې دلته کې دا آی استعمال شوی نو دا د علي د ځان د لپاره استعمال کړی دی ځکه چې دا علي کوم خبره کړي نو هغه سوي دي آی ام ریډي علي ځان د لپاره آی استعمال کړی دی نو زه چې انډایرکټلی کوم نو انډایرکټ خدای چې د علي خبره په خپل الفاظو کې لیکم نو زه خو به آی نه استعمالوم زه به خامخا د علي د لپاره بل پروناون استعمالوم ٹھیک ده نو د علي د لپاره چې کوم پروناون استعمالوم کنه نو لکه زه به سم چې هغه وای چې زه تیاروم نو هغه د لپاره په انګلیش کې سره راځي هی دلته برای شي سا هی علي told me علي ماته وی that he was ready ام به بدل شي ستا واسطه او ready به بالکل په خپل ځګي باندې راشي نو علي told me that he was ready نو ګوره ما آی چینج کو ستا هی ته می چینج کو نو ستاسو به څنګه بدلېږي چې کوم پروناون به مونږ کم ته چینج کو نو راځي وسخېله ها هغه فارموله ته خېمه ګوره یاد ساتئ په دې کې یو فارموله د پروناون چینج لپاره صرف استعمالېږي اس او ان دا یو فارموله ده او بیا لاندې دی ولیکه 1 2 3 ٹھیک ده اوس د دې اس نه څه مطلب دی د دې اس نه مطلب دی سبجیکټ د او نه مطلب دی آبجیکټ او د دې نه مطلب دی نو چینج نو چینج ٹھیک ده بیا د دې ون نه مطلب دی کنه فرست پرسن د دې نه مطلب څه دی فرست پرسن د دې مطلب دی سیکنډ پرسن او د دې مطلب دی تھرڈ پرسن یا ساتي ګوره اوس ک فرض کا په دې کامو کې دن چې کم سپیچ دی په دې کامو کې دن چې کوم جمله لیکل شوی دا په هغه کې تا فرست پرسن پروناونز ولیدله فرست پرسن پروناونز کم دی ګوره آی او وی دا چې کوم دی دا فرست پرسن پروناون دی یاد ساتئ ها آی او وی چې کوم دی دا څه دی دا فرست پرسن پروناونز دی فرست پرسن پروناون هغه ته وی کنه چې کوم سپیکر د خپل ځان لپاره استعمالي څوک چې خبره کوي لکه مثال زه خبره کوم زبر ځان لپاره آی استعمالوم په انګلیش کې که فرض کوم ډیرو او خبرم کوله نو وی به استعمالوم نو آی او وی چې کوم دی دا څه دی دا فرست پرسن پروناونز دی the person who talks is a first person ٹھیک شو بیا دا یو چې کوم دی کنه دا څه دی دا سیکنډ پرسن دی یو پکې سیکنډ پرسن دی چاته چې خبره کیږي اگر زه تا خبره کوم نو زه بسم یو یا ډیر کسان دي نو هغه لپاره یو استعمالول شي نو دا سیکنډ پرسن دی بیا تھرډ پرسن چې کوم دی کنه دا ټول تھرډ پرسن کې راځي ښا د هی شي د چا په باره کې خبره کیږي لکه د مطلب هغوی هی مطلب هغه شي هغه جینې د ټولو ته څه ویل کیږي دا تھرډ پرسن دی نو کله هم کتا په دې کامو کې دنه چې کوم وته ریپورټډ سپیچ وي دا یاد ساتئ ریپورټډ سپیچ کپه دې کامو کې دنه تا فرست پرسن پروناونز ولیدلا آی دی ولیدو یا دی وی ولیدو یا دی می ولیدو د دې چې بیا مختلف کیسز دي می مای سیلف اس اور اورز اور سیلف کدا پروناونز تا پر انورټډ کامس کې دنه ولیدل کنا نو یا ساته هغه به تو د دې بهر چې کوم ریپورټینګ سپیچ دی د هغه د سبجیکټ مطابق به چینج کړي دا فارموله ده ٹھیک ده فرست پرسن پروناونز بعد د سبجیکټ مطابق چینج کیږي سیکنډ پرسن پروناونز بعد د آبجیکټ مطابق چینج کیږي او تھرډ پرسن پروناونز بعد نه چینج کیږي لکه که هی شي اټ پکې راغلی هغه به هم دلته هی راتلو کده راغلی هغه به دلته کې ده راتلو ٹھیک ده دغه شان کده هغه مختلف کیسز راغلی نو هغه به هم نه چینج کېدل هغه هم اقا شانت کې راتله چینج کیږي بس صرف فرست پرسن سیکنډ پرسن فرست پرسن د سبجیکټ مطابق خود د دې سبجیکټ مطابق او سیکنډ پرسن د ابجیکټ مطابق خود د دې ابجیکټ مطابق یا ساره دلته کې فرض ک یو
هغه به د دې مطابق چینج کېدو خو دلته کې فرست پرسن نه د سبجیکټ مطابق چینج کېږي څنګه چینج کېږي وته وګورئ دا آی دی کنه دا د سبجیکټ مطابق چینج شو لکه د علي مطابق مونږ هي استعمال کو د علي د لپاره مونږ هي استعمالو کنه د الګ د لپاره هي استعمال کو دا جینې وا کله د مثال په سارا یا سنا نو ته مونږ شي استعمالو کله د چې سارا said to me I am ready مونږ بیا سوي چې سارا told me that she was ready نو دا به د سبجیکټ مطابق چینج کیږي دا فارموله ده دا یاد ساتئ مثال د ګورس په کلیئر شي she said to me I love my mother وای هغه ماته وی چې زه د خپل مور سره مینا کوم دا ډایرکټ سپیچ دی په انډایرکټ کې چې لیکو ګوره ها په انډایرکټ کې چې لیکو کنه نو ریپورټینګ سپیچ چې کوم دی هغه ایز اټ از راشي پروناونز بل لکه پکې نه چینج کیږي نو دا پس شي او بیا سیټ ټو خدا تاسو ما ویلی دا به چینج کوي ټول تا او می به هم اق شانت کې راشي دا کام از به ختم شي دی په ځای بسره شي دی په ځای با دیټ راشي اوس دیټ هم په هر انډایرکټ سپیچ کې نه راځي هغه ترسته بیا هم په تفصیل سره په دې پسې اوس ګوره دا آی پروناون دی نو آی استعمال کړی دی جنې دی شي د خپل ځان لپاره خو زه خو آی باندې استعمالوم کنه بیا خو زه خپل ځان لپاره خبره کوم اصل کې دا انډایرکټ خو زه د دې دا خبره کوم نو زه به د دې آی په ځای شي استعمال کوم ولې چې دا آی فرست پرسن دی نو دا به د دې سبجیکټ مطابق چینج کیږي دا شي دی د دې نه به زه هم د دې نه هم شي جوړ کما دلته کې آیو خو د سبجیکټ علی نو د علی د لپاره خو زه هي استعمالوم کنه کدا جینې هم ول جینې نو بیا هم ماشي استعمالو خو دلته کې شي دی جو بس اتوماتیکلی مام شي استعمال کو ټیک دا او بل دا زګي د سبجیکټ ته نو زبا د دې سبجیکټ یو کې دلته استعمالو ټیک دا پښې پسې بیا دلته کې لفظ دی خدا به زو لفظ کما ولې به لفظ کما دا به زو پاست ټینس ته اړوم یا سره چې کله هم دا ریپورټینګ سپیچ نه دی کم چې د کامونه بهر دی چې دا کله په پاست ټینس کې کنه نو په کامو کې چې دنه کم جمله دا د هغه ټینس با مخ کې زی ټینس به چینج کیږي که فرض کدا پریزنٹ سمپل ټینس دی نو دا به پاست سمپل ته چینج کیږي کدا فرض کا پریزنٹ کنټینیوس دا بیا پاست کنټینیوس ته چینج کیدو که فرض کدا پریزنٹ پرفیکټ دا پاست پرفیکټ ته چینج کیدو که فرض کدا پریزنٹ پرفیکټ کنټینیوس دا پاست پرفیکټ کنټینیوس ته چینج کیدو نو دا د تفصیل سره بیا هم چې کم ټینس به کم ته چینج کیږي خو د صرف دا چې دا پریزنٹ سمپل ټینس دی نو دا به پاست سمپل ټینس ته چینج شي لوډ وزل د کی ګوره مای دی مای ذکر راغلی چې دا د آی د پر راغلی د آی پوزیسیو پروناون چې کم دی هغه مای دی مای مدر ټیک شو پوزیسیو ایجکټیو چې کم دی مای مدر نو د دې شي پوزیسیو ایجکټیو کم دی هغه د ګوره خدا شي شو د دې پوزیسیو ایجکټیو کم دی د دې هر دلته کې بسره شي لوډ هر مدر هغه د خپل مور سره مینا کوله کامی به ختم شي دا وړو ستا انډایرکټ بل مثال ته ګوره شي سیډ ټو اس هغه مونږ ته ویلا دا زو اصلي کوم ګوره شي told she told us ګوره said to پزه told راغی کامی ته ختم شوري بیا پکې راغی that ٹھیک شو she told us that بیا ګوره دې تا وګوره دلته کې this راغلی دی کنه this نه that جوړ شي that this house is mine دلته کې سوي this house is mine دا کور زمونږ دی دا خبره لکه هغه مونږ ته وکړه نو زه به this نه جوړ کما that ٹھیک شو that دلته کې بسره شي house او دلته کې اس دنه دا به چینج شي ستا واسطه ولې چې دلته کې پاست ټینس دی بیا ماین دی نو دا ماین یاد ساته دا کم پروناون دی دا فرست پرسن کې راځي کنه دا وګورئ ماین دا به د سبجیکټ مطابق چینج کیږي ها دا سبجیکټ سره شي دی د دې وز د دې شي چې کم دغه دی پوزیسیو ایجکټیو دی پوزیسیو پروناون دی هغه استعمال کا پوزیسیو پروناون ګوره د شي پوزیسیو پروناون سره دی هرز دلته کې بسره شي that house was hers she told us that house was hers هغه مونږ ته وی چې هغه کور زمونږ او دا انډایرکټ شو نو دا خو د فرست پرسن پروناون چې پکې کوم راغلي دي هغه به د سبجیکټ مطابق چینج کیږي اوس داسې مثالونه لیکم چې هغه کې سیکنډ پرسن پروناون راغلي وي سیکنډ پرسن نو هغه به د ابجیکټ مطابق چینج کیږي راځي ګورو she said to me you are smart وی هغه ما ته ویل چې ته سمارټ یې ٹھیک دا نو که تاسو سوچ وکړئ په دې کې چې دا یو کم دی کنه دا و سیکنډ پرسن دی یو څه دی یو سیکنډ پرسن دی نو سیکنډ پرسن تاسو ته ویل چې دا به څنګه چینج کیږي دا به د ابجیکټ مطابق چینج کیږي نو ابجیکټ د کم حصے د دې حصے چې کم ابجیکټ دی دا د دې می مطابق به دا چینج کیږي ها څنګه به چینج کیږي ګوره ها شي خو به اق شانت کې راشي شي او سیټ ټو به چینج شي ستا ټولډ تا شي ټولډ می هغه ما ته ویل that ٹھیک شو په دې پسې اوس دا یو دلته کې راځي کنه زه به د یو نه څه جوړ کما
ګوره دلته کې می راغلی دی کنه دا به زه د دې مطابق چینج کوم دا می څه شی دی اصل کې د فرست پرسن پروناون یو کیس دی ټیک دا ابجیکټیو کیس دی نو زه به د دې نه دلته کې د دې مطابق پروناون جوړوم زه خو دلته کې می نشم استعمالولی خو چون کې دا د فرست پرسن سره تعلق ساتي کنه دا د فرست پرسن سره تعلق ساتي وګورئ ٹھیک شو دا فرست پرسن دی نو په فرست پرسن کې دا ابجیکټیو کیس دی خو دلته کې دا ځای چون کې د سبجیکټ نو زه به سبجیکټیو کیس استعمال کوم د فرست پرسن سبجیکټیو کیس کم دی هغه آی دی نو زه به څه استعمال کوم آی ٹھیک ده دلته کې بیا آر دی نو د یو سره خو آر راځي ٹھیک شو د یو سره آر راځي په پرزنټیبل د وی سره د یو سره د دې ټولو سره آر راځي او د آی سره ام راځي نو زه خو به ام نه استعمالوم ځکه چې دا past tense دی نو دا به زه په past کې لیکم ٹھیک شو دا به چینج کوم نو دلته کې به زه ولګم was I was smart چینج شو indirect دویم مثال ته وګورئ he said to us هغوی موږ ته وویل you are Muslims कि आप मुसलमान हो دا به څنګه لیکم ګوره he told دا خو به چینج شي دغه ته he told us بیا به د کامي ختم شي دلته کې به سره راشي that براشي اوس دا پروناون به زه چینج کوم چونکه سیکنډ پرسن دی سیکنډ پرسن به د ابجیکټ مطابق چینج کیږي په دې جمله کې ابجیکټ چې کوم دی هغه اس دی نو دا به د اس مطابق چینج کیږي اس چونکه فرست پرسن دی خو ابجیکټیو کیس دی نو دلته کې به مال سبجیکټیو کیس پکاره دی نو سبجیکټیو کیس د فرست پرسن سبجیکټیو کیس څه دی چې هغه د دې اس سره ریلیټډ وي د دې سره نو ګورئ نو دا باقی تاسو وکي چې تاسو کولای شئ کنه اوس راځو ګورو که فرض که په دې ځای کې تھرډ پرسن راشي تھرډ پرسن لکه د یا هی شي اټ راشي نو په هغه کې به چینجز نه راځي دا غیر ته مثالونه لیکم او بیا ته ایکسپلین کوم ټیچر سیډ ټیچر ویل هی از لیټ چې هغه لیټ دی نو تاسو وګورئ په دې کې چې کوم ریپورټډ سپیچ دی په هغه کې تھرډ پرسن راغلی دی کنه تھرډ پرسن پروناونز دي دا هی په تھرډ پرسن کې راځي نو دا باندې چینج کیږي ګوره دا پسنګ شي ټیچر told یا ساته ګور دلته کې سیډ راغلی دی کنه کدل کې ما سیډ لیکلی و هم صحیح ښه کله سیډ سره دلته کې فرض کړه ټو نو راغلی څنګه چې سره دلته راغلی دی او ابجیکټ وسره نو نو کته بیا ټولډ لګي او که سیډ لګي دوانه به صحیح ٹھیک ده ها ټیچر سیډ یا ټیچر ټولډ نو بیا وسره شي that was دا هی دی دا باندې چینج دا بالکل اقشان دی راشي هی خدا به چینج شي was late ٹھیک شو کامی ختمه دا indirect ته دو د بل مثال دا ګوره he said to me دا به ټول ته چینج کوم ځکه چې په سیټ پسې 2 راغلی دی نو ګوره he told me that هغه ماته وویل he told me that they forgot their keys چې هغوی خپل چابیانې هېر کړي دي they forgot their keys یا څه دې په دې کې دام پروناون دي دا پکې پروناون دي ښه نو تھرډ پرسن دی نو نه به چینج کیږي نو څنګه بشي د دې هم په خپل ځای کې راشي د خدا به ټنس چې کوم دی یاد ساته دا اوس کم ټنس دی they forgot their keys دا past simple tense دی نو past simple tense با یو ټنس مخکې لاړ شي لکه په past simple tense پسې past continuous continuous ته باندې ځي بلکې perfect ته بځي دا بس شي they had forgotten they had forgotten او دا پروناون به خپل ځکه واپس راکوس شي their keys نو دا وړي د ستا indirect he said to me they forgot their keys indirect he told me that they had forgotten their keys نو دا د پروناونز متعلق چې څومره چینجز راځي په کومه طریقه راځي د دقیق فارمولې مطابق پس پرسن کراغلی دلته په کومو کې دنه د سبجیکټ مطابق په چینج کیږي که سیکنډ پرسن راغلی د ابجیکټ مطابق په چینج کیږي که فرض کړه تھرډ پرسن به کراغلی لکه څنګه چې دا دي څنګه چې دا دي نو دا به چینج کیږي دا د پروناونز تبدیلی وس راځو ګورو